په سلامونو مو هرکلی کوم. زه روح لالی زیم او تاسو ته له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په افغانستان کې د اسلامي امارت لخوا د موسسو د کار د بندېدو له کبله 30% موسسو یا کار درولی او یا هم په افغانستان کې ځنډولی، چې دغه موضوع 18% خلک له فقر سره مخامخ کړي، هغه هم داسې جدي فقر چې له لوږې سره مخامخ دي. بلخوا د ملګرو ملتونو د بشري مرستو اداره وایي چې په افغانستان کې تر بل هر وخت افغانان نن له سخت اقتصادي بحران سره مخامخ دي، چې په سلو کې 28% افغانان له دغه مشکل سره جدي مخامخ دي. د نن شپې باس مو پر همدغه دوو مواردو د په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو سیاسي شنونکی، ښاغلی شاهزاده مسعود د پوهنتون استاد، ښاغلی سمسور ساپی، بل میلمه راسره سیاسي شنونکی ښاغلی محمد حکیم تورسان ده. تاسو ښه راغلاست، وایم په خیر الله پروګرام ته. ساپی صاحب، تاسو پر موسسو د کار د بندیز په تړاو څه نظر لرئ؟ علیزای صاحب سلامونه او نیکی هیله تاسو ته، محترم تورسان صاحب ته او محترم مسعود صاحب ته او ټول افغانانو ته سراسر د دنیا کې. ګورئ، دغه موسسې چې په افغانستان کې کار کوي، اول خو موږ ته د اسلامي امارات باید د ټولو لیست ټولې دنیا ته وښي چې کومې موسسې دي چې دلته کار کوي. وخت چې موږ موسسې وایو، یو بل لغت موږ ورسره استفاده کوو چې خیریه موسسې. آیا دی رښتیا خیریه موسسې دي د خیر لپاره کار کوي که نه کوي؟ چون بعضې وخت دغه موسسې چې ورته این جی او یا نان ګورمنټ ارګنایزیشن ورته ویل کېږي، یا نان پرایفټ، یا د فائدې لپاره کار نه کوي، دا یو بزنسونه دي. د دې کې خلک ډېر ښه معاشونه لري، ډېر ښه هغه کوي کارونه لري، خپل د ځان د فایدو لپاره دي کار کوي، نه دغه د ملت یا د افغانانو فایدو لپاره. باید دغه لست مشخص شي چې کومې موسسې دي او څه رقم هلته کوم کارونه کوي. او بل دا دی چې اسلامي امارات باید داسې وګوري چې یو څوک چې افغانستان ته سرمایه راوړي، هغه که د موسسې په نامه وي، هغه که د یو سرمایه ګذاري په نامه وي، دا یو ښه کار دی. افغانستان ته پیسې راځي، سرمایه راځي، دغه پیسې او سرمایه په افغانستان کې چلیږي، په افغانانو په درد خوري، د بانکي سیستم ته، د ډالر نرخ ته دا شیان فایده کوي. نو اوس موږ څخه داسې صحیح مشخص معلوم نه دی دا بندیز په چا باندې دی. اول خو فکر کوم د ښځو باندې لوی دلیل همدغه دی، د امریکې د بهرنیو چارو وزارت چې دوی په ښځو باندې بندیز لګولی، له کبله د دغه کار نن 30% خیریه بنسټونو خپل کار درولی. خپل اسلامي امارات تر اوسه پرې مشخص کړی نه دی په چا باندې دغه بندیزونه وهل ویدي دي او په چی شي پاره دي. وایي چې بعضې اسلامي کارونه هلته مراعات شوي نه دي. ښیا دا که تاسو کوم تفتیش کړی دی دلته، دا د تفتیش یو راپور شته دی چې چا مراعات کړی نه دی. داسې یو هغه چې په ټولو باندې بندیز ووهه، دا خو مطلقا یو غلط کار ښکاري. او امریکې وزارت خارجه یا ملل متحد چې د دې یو افزار دی، دغه رقم بانو ته دی ګوري همیشه. دغه رقم بانې چې پیدا کړلې، خپل بندیزونه نور هم زیاتوي په هغه دولت باندې، په هغه فشار باندې چې دوی ونه خواستونه لري، هغې باندې زیاتره فشار راوړي چې خپل خواستونه په ځای کړي. نو دا بیا هم د اسلامي امارات دنده ده چې دغه مشخص کی، معلوم کی چې چه غلط کارونه هلته شوي دي. نو دی حتما ځان څخه خپل هغه کړی دی. دی کې ډېر ښه لوی سیاستمداران شته چې د دوی تړون غوندې کارونه دي سرته پوره کړي دي. نو دا باید دی ځان څخه حساب و کتاب کړی دی چې د دغه موسسو موږ ته ګټه څونه ده او زیان څونه ده. امریکا وایي چې 30% موسسو کار درولی، دا یو جدي ستونزه ده په افغانستان کې که نه؟ اول خو خپله دغه بانکي سیستم ته، دغه موسسې چې څومره پیسې راوړلی افغانستان ته، دغه پیسې آیا ولاړې شوي دي، نه راځي، دا نقص کوي په بانکي سیستم باندې. او دوم دا چې څونه خلک د کار نه وتي دي. نو دغه خلک چې کار نه کوي، دی معاش نه اخلي،
دی په جامعه کې هغه رول چې په خواغه کوي چې د پیسو چرخش کاری یو نفر چې معاش اخلي یا معاش اخلي بازار کې مصرفي یو کور د کرا ورکوي هغه ورکوي نو دا امریکا موږ ته دا شیان نه شي ویلی چې د څونه نقص رسېدلی دی جامعې ته. واضح دی چې 30% هغه ځایونه چې پخوا خلکو ته یې کار ورکوه اوس چې نشته دی دا خو باید ډېر لوی زیان وسي. مګر دغه نمرې باید موږ ته اسلامي امارات دا مخکې کړي چې دا څومره نقص رسېدلی دی او آیا که د ده نه کومه فایده رسېدلی ده هغه فایده یې څه شی ده؟ لوی اقدامات باید خیریه موسسو یا خیریه بنسټونو په دغه تیرو دوو کلو کې څه کړی وای؟ او اول خود دی باید یو مؤسسه چې په یو مملکت کې کار کوي باید په هغه مملکت کې راجستر وسي، هلته لایسنس ولري، دغه دولت دغه جامعې ټول قوانین باید مراعت کړي. هغه جامعه قانون دا دی چې ښځې سړي جدا سره کار وکړي، په جدا کوټو کې کار وکړي، باید دا قانون دی، دا باید هغه کې مراعت کړي. زه نشم کولی په امریکې کې چې د یو ځای یو قانون یو شی وسي زه ووایم نه دې پاره چې زه راځم ستا خلکو سره کومک کومه نو ته هغه وکړه، زه خپل قانون چلومه، نه زه باید همغه ځای قانون وچلومه. نو دا کار که دی کړی مګم د ده هم یو سم لاره کیدای شوله، لکه څنګه ما چې وویل یو دولت کولی شي چې تفتیش ولري، دغلته باید تفتیش لاړ شي، راپور وکړي چې په دغه مؤسسه کې په دغه ځای کې دغه تخطی شوی ده. مګم دی داسې یو غلط کار کړی دی امارات اسلامي چې په ټولو باندې هغه یو بندیز ایښی دی، هغه ټولو ته یو بانه ورکوي، یو ډېر یو خراب عمل ښکاري. مننه کوم تورسان صاحب ستاسو ارزونه له دغه اقدامه څخه چې اسلامي امارات کړی ده چې باید ښځینه کارمندانې په موسسو کې کار ونه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام خدمت شما علیزه صاحب، کارکنان شما، میمانان میز آقای مسعود و صافی صاحب و بیننده های عزیز و گرامی. ببینیم سلام. هر نوع فشار را که جامعه جهانی بالای مردم افغانستان یا بالای امارت میارن، متاسفانه که امارت امو فشار بیشتر بالای مردم افغانستان وارد میکنه و از یک طرف فاصله ها را بین خود و مردم بیشتر میسازه و از یک طرف دیگه انتقادهای جامعه جهانی را متوجه خود ساخته و متوجه خود میسازه و در حیج حمارت هم لجاجت با زنان افغانستان گرفته، چون دنیا کشورهای همسایه منطقه و جهان فقط پافشاری دارند که سر حکومت طالب ها یا سر امارت که حقوق زنها را پامال نکنین، اجازه بتین که به کار خود برند و موسسات اجازه بتین که کار خود انجام بتن و مطابق به مو خواسته که شما دارین و همو موسسات خود حیار می سازن. نه تنها که در هیچ شرایطی که مردم افغانستان دچار از مشکلات ها و پرابلم ها که از بیکاری، بینانی، بیابی و بی سرنوشتی رنج میبرند و باز هم شما امو کشورها و یا موساتی که از به نام خیریه یا از سازمان ملل متحد و یا از سایر کشورها که در اوج سرازیر میشن او را از دست مردم بگیرین، این خوب واقعا نهایت تکاندهنده است. جواب امارت اسلامی در قبال از این اقدامی است که موسسات خارجی را ما مشکل نداریم، اما هر وقت که یک موسسه خیریه در افغانستان میخواه فعالیت بکنه باید مطابق فرهنگ و دستور افغانا پیش بره. خب ببینین این خوب موسسات خارجی تنظیم کنندش به داخل افغانستان نیست، طبیعی است که اوج زیر چتر همین حکومت طالب ها اوج این موسسات خیریه اوج فعالیت دارند. اونا میتونند که برای نمو کارکنان، رؤسا و یا همو اراکینی که در همو موسسات کار میکنند اونا را متوجه قوانین خود بسازند و بگویند شرایط خود که چه نوع شرایط دارند، با زنها چه قسم برخورد شود، دفتر و
دیوان زنان جدا باشه و مو زنانی که از این موسسات خیریه میاین به حساب کمک رسانی میشن، دفترهای از اونا جدا باشه و دفترهای مردها که میتونن شناسایی کردن بر مردها از اونا جدا باشه. به این سیستم میتونن که او را مدیریت بکنن. این که تماما دفاتر را بروی همه بسته میکنن. ببخشین مال فرض مثال همی موسسات و یا نادها برای یک تعداد برای مردم کارت های توزیع کرده بود که نمی امروز من چندین تلفن از ولایات مختلف گرفتم که اونمو کارت ها را طالبا هم برای مردم بسته کرده، برای زنان بسته کرده. من تعجب میکنم که چرا اینقدر زن ستیزی و اینقدر چرا طالب ها پافشاری داره سر از نمی مسائل، خود هم با جامعه جهانی مواجه ساخته، هم مردم خود هم خود اینا زیر سوال میبره. اگر دلیلی باشه که جامعه جهانی به خاطر بشر، به خاطر منافع مردم افغانستان کار میکنه، پس زمانی که اجازه نیز برای خانم ها در موسسات خیریه کار بکنن، اینا نمیشه که ماشایشان بته برشان به خاطر از اینکه بگه شما اجازه ندارین، ما به خاطر بشر ماشایتان تا زمانی که مشکل حل میشه براتان میتیم. ببینن جان من، تنها ماش اونمو کارمندها نیست، منظور سازمان ملل و یا نهادهای خیریه و کمک رسان در افغانستان کسانی که برش کمک میرسه اوجه خب مردم بی بزاحت است، بی و زنها است، یتیما است، مردم است که مشکلات خود دارن. از یک طرف خود امارت هم نمیتونه که به مشکلات اقتصادی مردم رسیدگی بکنه و از یک طرف دیگه زمانی که نادهای بین المللی و یا کشورهای همسایه و منطقه میخواین که دلسوزانه بر مردم افغانستان با این بحران اقتصادی که آمده و مردم دچار از مشکلات است دستای از اونا را میگیره. این که چند نفر مامور یا کارمنده که در هوجا کار میکنه زنها، او بسنده نیست. ممکن در هوجا شاید تعداد زنانه که کار بکنن در تمام سر تا سر افغانستان بیشتر از 2000 نفر نباشه، ولی هوجا هزارها زنها، بیوه زنها، مردم مستحق از اوجا به حساب حقش تلف میشه. یعنی همون کمک هایی که باید برشان میرسید. ای کاش که این توانمندی و این ظرفیت خود امارت میداشت. امارت میگه که ما موسسه را بند نساختیم، ما کارمندای زن در موسسات بند ساختیم، ولی اقدام را که باز از طرف جامعه جهانی میشه که باید کل موسسات خیریه بند شوی، درست است؟ ببینین جانم، هم کار از اونا نادرست است، هم کار طالب ها نادرست است. چرا بند ساختن؟ امی یک زنی که پیشترم من اشاره کردم، زنهایی که مستحق هستند، بیوه هستند، سرپرست ندارن، خب میرفتن از اونمو موسسات به حساب کمک دریافت میکردن. اگر برای قضانا بسته شود، خب از یک طرف زنان هم اجازه نمیدی و او زنان اجازه نداره که با مردها ببینه. خیلی پس مشکل همو فقیرترین انسان از او کشور چی میشه؟ و مثل که من یک مثال بسیار کوچک بتم، کسی میره در بیرون همراه یک نفر جنگ میکنه و به حساب یکی دیگه خود لط میکنن، ادوش در خانه بیایه و زنای خود لط بکنن. برای که بگویه والا مرا امروز در بازار یک بچگک زد یا یک جوان زد، من تا را میزنم. این خب بسیار ظالمانه است. باید خود طالب ها توجه بکنن و یا خود از زنا برای زنمو مردم خواهد اقل کمک برسانن. درانول دون کو دامل رو بیا هم خیر الاس. مسعود صاحب، دی امریکی بهرنیو چارو وزارت وای چې درې اتیا سالنه
موسسو خپل کار درولې د اقدام پر وړاندې چې کله خزینه کارمندانی له موسسو څخه لري سي په دې اړه څه وایس؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزی صاحب سلام تاسو ته، تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ته او د شمشاد تلویزیون ټولو کتونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. زما په اند باندې خو جناب علیزی صاحب دا مدافعین د حقوق بشر چې اوس نړۍ خصوصا غربیان دا چیغې وهي چې موږ د بشر د مدافعینو سالاران یو یا مشران یو، زه فکر کوم چې سراسر ظلم ده د افغانستان د مظلوم ملت سره. دوی په یوې موسسې په کار بندولو باندې یا د دوو یا د دریو موسسو په کار بندولو باندې دوی چې د بندیزونه په افغانستان باندې لګیي یا فرض مثال ارقام ورکوي چې 50 یا 80 یا 90 یا وریان تر 50 پورې م کړل، دوی خپل هغه سیاسي غرض چې لري هغه په دې شیانو پورې تړي. زه وایم چې بشري مرستې په سیاسي مسایلو پورې قطعا تړاو نه لري. دوی که چیرې من عایز د بشر کومک وي، د افغانستان خلک بې له شکه چې اوس اوسنیو شرایطو کې په بد اقتصادي وضعیت کې دي، فقر بیچارګي خپل نهایي حد ته رسېدلې ده، خو دوی د من عایز بشر د افغانستان د خلکو سره دا کومکونه وکړي، دا خو داسې لازمه نه ده چې اوس به خامخا دوی هغه موسسات چې هغه دوی جوړ کړي دي د هغې موسساتو لاره نه. دغه موسسات د ما ته په یاد دي جناب علیزی صاحب د جناب کرزي صاحب په وخت کې دغه موسساتو کې د به درقه مامورینو مو دي، دوی خپله ګمارل شوي مامورین دومره ګذاف معاش به یې اخیسته چې د هغې کومکو 80 یا 80 فیصده د دوی کومکونه به ټولې دوی په معاش باندې تلل، ډېر محدود معاشات به هغه کومکونه به خلکو ته رسېدل یا به نه رسېدل. هغه هم خود هم چې عادلانه وو که نه وو عادلانه، دې ارقام وړاندې کول ګټه کوي افغانانو ته که تاوان؟ په غیر رواني لحاظ باندې د خلکو ته تاوان رسوي چې هله 50 فیصده سو، هله 95 فیصده سو، هله دا شو، هله ټول خپل سیاسي غرضونه لري. جناب علیزی صاحب د ما دا ومنئ، او موږ هم دلته باید دغسې یو کار ونه کړو چې دوی ته بهانې په لاس باندې ورکړو. اوس د ښځې حقوق د افغانستان په ټولنه کې، په جامعه کې، په هر بخش کې د اسلام د اصولو مطابق باید هغوی ته حقوق ورکړ سي. هغه شرایط چې دوی ورته واضح کوي د هغې شرایطو مطابق مسلمانې حق ده که مکاتبو ته ځي، که د کار زمینه ورته برابرېږي، د اسلام د اصولو مطابق باید دوی ته شرایط برابر سي. دا یې مسلم حق ده. دا که دوی ووایي که ونه وایي، موږ د منځ افغانانو دا وایي چې دا دوی مسلم حق ده، زده کړه دوی مسلم حق ده. او زه امیدواره یم چې دا مسله د نوي کال تر پایله پورې مکملا هواره شي، یو خاص میکانیزم ورته جوړ کړي چې دغه میکانیزم په اساس باندې به نجونو مکاتبو ته ځي، پوهنتونونو ته ځي، څوک چې موسساتو کې هم کار کوي د هغې دپاره باید شرایط وضع سي. د هغې شرایطو مطابق باید نور نړۍ ته ذاتي بانې بیا په کار نه دي چې ووایي چې دا ده او هغه ده او موږ خپلې مرستې بندوو او ارقام درته درکړي چې 95% خلک د افغانستان د لوږې سره مخامخ دي. نړۍ د هم دغه بانې مانې نه لاس واخلي، موږ هم باید دوی ته بانې په لاس ورنه کړو. وایي چې 80% خلک له جدي ګواښ سره مخ دي. بې له شکه زه خو چې دا اوس وضعیت زه ګورم کېدی شي دغسې حالات وي، ځکه افغانستان اقتصادي وضعیت متاسفانه ډېر زیات خراب ده. موږ بشري مرستې اړتیا لرو، لیکن دغسې بشري مرستې چې هغه عند الله و عند رسول من عایز د بشر د موږ سره کومک وسي، او که چیرې په دې کې بیا دوی شخصي سیاسي غرضونه لري هغه علیزی صاحب جلا خبره ده. نړیوال سیاست کې تر دغه عنوان لاندې زه فکر کوم چې دوی مطلق د دغه بشري مرستې سره سیاست تړلی ده، اما سیاست ځانته یو شی ده، بشري مرستې ځانته یو شی ده. دوی که چیرې کومک کوي دوی د هیڅ موسساتو ته نه ګوري. دا اوس د افغانستان په ګوډ ګوډ کې دوی کولی شي چې په کلیو بانډو کې د خلکو سره کومک کوي. هغه بېوزله خلک، هغه بېچاره خلک چې د بېګا او د سهار څه نه لري، اوس موږ ته معلومیږي اول په دا ښار د کابل کې څومره فقر زیاته، خو د دې خلکو سره دوی کومک وکړي من عایز د بشر. دوی خپل غرضونه دوی هم لري، او د موږ امارت اسلامي ته هم پکار ده چې دغه غربیانو ته یا نړۍ ته داسې بانې په لاس باندې ورنه کړي چې کله یو شی راته بنا کړي، کله بل شی راته بنا کړي، کله مکاتب راته بنا کړي. مکاتبو د زده کړو مسله د موږ خپل مسلم حق ده. غربیانو که تاسو یې وغواړئ که ونه، دا موږ غواړو، اما د یو اسلامي په چوکاټ کې غواړو. تیر شل کاله کې نړیوالې مرستې څرنګه وې؟
زه فکر کوم چې په دا شلو کال کې څومره تجربه زه لرم چې دا څومره چې دا اوس خلک وایي چې په میلیارد هاو ډالر کومک وسل بې له شک سوی بی اما په دغه کې شپېته فیصده دغه پیسې بیرته دوی یوړلې هم دوی یوړلې دوی پرسونل یوړلې دوی قراردادیانو یوړلې هره پروژه به چې تا لیدله دوی خپل شخصي قراردادیانو د غربیانو هغوی به فمل کولې ټولې پیسې به بیرته دوی دغه مرستې څو فیصده په دوی مصرفي د څه زه فکر کوم چې حداقل شپېته نه تر پنځه شپېته فیصده په دوی مصرف کېدلې پنځه دېرش فیصده د افغانستان په خلکو مصرف څومره مستحقو خلکو ته رسېده ډېر کم ډېر کم یعنې زه خو خپله رښتیا درته وایم چې د دغې خیریه مؤسسې چې نوم یې هم خیریه مؤسسې ده هېڅ خطره نه ځنې لرم هر نفر هر کارکون به دې چې لیده څلور زره پنځه زره ډالره به یې معاش و اما غریب غربه ته به ډېر یو محدود شی به یې ورته ورکوو لهذا د دوی مرستې هم عادلانه نه دي او هغه سی چې لازم دي چې باید په مستحق خلکو باندې وویشل شي متاسفانه نه دي وویشل ملګری ملتونه یعنی د ملتونو ملګری څومره ملګرتیا سوې د ملت سره د ملګرو ملتونو لخوا یعنی که چیرې د ملګرو ملتونو واقعا بشري مرستې کوله په نوم د بشر باندې هغه اسلامي حق یې پرېږدته یعنی ما ته چې اوس باید دغه ملاحظات ته نه کتلی دوی د افغانستان د خلکو سره مرستې باید کړې وای دوی د یو خونه بشري مرستې یادونه کوي د بلې خونه دوی بیا خپل غرضونه لري لهذا زه وایم چې بشري مرستې دا باید د سیاسي مسئلو سره قطعا تړاو ونه لري قطعا تړاو ونه لري تکه معنی د بشر د افغانستان د خلکو سره کومک خدا کومک اندلام د رسول د افغانستان د خلکو سره وکړه چې اړتیا هم ورته لري ضرورت هم ورته لري دا اوس وخته په بل هر وخت نه د افغانستان خلک اوس مرستو ته ډېر ضرورت لري دا مرستې باید عادلانه وشي بدون د کوم غرض نه باید وشي او که پکې بانې مانی جوړي بیا دغه ارقام هم ورکي اوس دوی ته دغه معلومه سه چې کله وایي چې پنځه اتیا فیصده کله وایي چې اووه نوي فیصده زه وایم چې دغه مسایل نه باید موږ داسې صرف نظر وکړو خصوصا موږ افغانان چې دوی ته باید داسې بانې هم په لاس ورنه کړو افغانستان د نړۍ علیزی صاحب د نړۍ یوه برخه ده موږ مکلف یو چې وغوړو که ونه غوړو موږ باید د نړۍ سره د یو مثبت تعامل د لارې نه روابط جوړ کړو اما دا روابط پر مبنا د ملي ګټو باندې چې موږ ګټه پکې خوندي کله چې دلیل وړاندې کی چې د اسلامي امارات اقدامات موږ واداره کړی چې موسی بند هیڅ منطق نه لري هیڅ منطق نه لري دلته که د بشري مرستو خبره ای یعنی دغه د ما په کلیو بانډو کې چې دغه خلک پراته دي دا یوګې تګ نه دا په دوی پورې څه ارتباط لري دا مرستې به یې مستقیما په کلیو بانډو کې به یې کولی د خلکو سره به یې مستقیما کولی یا به یې داسې کولی چې دلته اوس د امارات اسلامي تر نظارت لاندې به یې کولی چې عادلانه دا غه وکړي دا ویش د دغې مرستې د خلکو سره وکړي دا اوس هم دوی چې دغه مرستې کوي عادلانه یې ولاکه کړي ډېر خلک دغه نه شکایت هم لري ډېر زیات شکایت لري ما درته وویلې چې اوس هم اکثریت پیسې د دوی په خپلو کارکنانو باندې مصرف درنو لیدونکو دا مالرو بیا هم خیر الاس ساپای سیب دا چې په افغانستان کې نن اقتصادي بحران وجود لري په وار وار نړیوال ادرسونه هم دا خبره کوي چې افغانستان له سخت اقتصادي بحران سره مخامخ ده په دغه برخه کې باید ملامتي چا ته ور وګرځي موجوده واکمنی تیر شل کاله واکمنی یو یا نړیوالو صاحب دغه کې خو هیڅ شک نشته دی چې ډېر سخت اقتصادي ستونزې دي په افغانستان کې او دا نشو کولی چې موږ ووایو چې تیر نظام دا بد کارونه وکړل نو د هغې ګناه هم پکې ده یا نړیوال دا رقم بندیزونه کوي یو نفر چې حاکم اوسي مطلقه مسؤلیت د هغه دی باید چې هر رقم چې ته حاکم یې ته باید دغه ټولو شایانو مسئولیت په غاړه واخلې او په دې باندې کار وکړي یو خبره ده چې زه بیرته راشم چې دغه بشر دوستانه مرستې چې وایي د دې دغه کار په افغانستان کې مطلقا سیاسي تړاو لري او دغه امارات اسلامي هم چې دغه کار کړی دی مطلقا یو سیاسی کار دی دا شیان بانی دی چې شرعی کارونه ندی شوی خزه نارا گرد کار کرده دا بانی دی سر دا مطلقا یو سیاسی عمل دی دا دوار خانه گروه ایز یو مثال به تاست در کم از ما دیر که یو دوست دی چه پینزه در شکال آقا ملل متحد که کار کرده دی او په ټول افریقایی او آسیایی ممالکو که تلی دی دا کارونه چه لکه مکتبونه جوڑه والو دا کارونه کرده
د ماته یو چې یو نمبر راکړلې و ملل متحد که لارج شي مثلا د افغانستان په یو کاریا کې یو مکتب جوړ کی او هلته شاګردان رای شي درس ولولي ملل متحد چې هغه بهترین د ټولو مؤسسانو نه دی دا نور مؤسسې خو زیاتره لا د ملل متحد نه بدترې دي ده ولې چې دغه یو شاګرد چې په هغه مکتب ته ځي یا ملل متحد ته ورځ کې $55 تمامي $55 د یو شاګرد په هغه مکتب ته تګ تمامي دي که دغه مرسته دولت سره وشي او یو پاک دولت وسي نه دا شل کلیني غله نظام غوندې یو پاک دولت چې وسي په افغانستان کې د $50 یعنی $5 تر $1 پر مصرف کیږي چې دغه مکتب کې د شاګرد ته درس ورکړي نو خپل فکر وکړي که رښتیا د ملل متحد یا دغه نورو مؤسسو اصلي مقصد دا وسي چې خلکو ته غریبو ته کومک وسي ته غواړې چې مصرف د $55 وسي یا مصرف د $50 $5 یا $1 وسي خو دی په کې خپل مقاصد لري خپل معاشونه لري او دا غواړي چې همیشه د یو سیاسي هغه سره تړلی وسي فشار سره که بیا دولت ما سره دا کار ونه منه زه بیا دا دروازې پرې وتړم هغه کمه او بل وګورئ دلته که زه غواړم رښتیا د زړه نه یو چا سره کومک وکړمه یو چا دروازې کور شاته زه اوړه وړمه غوړي وړمه بوره وړمه زه پرې ټک ټک وهمه آیا زه دا وایمه چې ته باید خپل د کور ښځه ماته رالیږې که نه زه دا کومک درته نه درکومه او هغه هم خصوصا افغاني کلتور کې د افغاني فرهنګ سره زمونږ هغه سره دا برابر دی که نه دی خو واضح دی چې زما یو بل مقصد دی دې پاره مې دا مؤسسه دلته جوړه کړې ده دې پاره غواړمه کومک وکړمه چې دا یو سیاسي هغه سره تړلی اوسي او که نه دغه مشکلات ډېرې او اسانه حل لري دوه دلیل وړاندې کېږي یو خوا اسلامي امارات وایي چې موږ له موسسو سره مشکل نه لرو دوی د افغانستان له دودو دستور یا فرهنګ سره ځان برابر کړي ځکه موږ دا ښځینه کارکوونکي بند کړي له موسسو نه بل طرف ته بیا د دغه دریز په مقابل کې مکمل موسسې بندوي کومه خوا درست اقدام ده دا اول دلیل چې ورکړی دی دا دلیل هېڅ اصلا زه قبولولی نه شم او هېڅ سالم عقل باید دا قبول نه کړي که یو مؤسسې د افغاني کلتور په خلاف کار کړی یوه مؤسسې به کړي که نه تا هماغه مؤسسه لکه مخکې چې ما وویلې ته باید تفتیش ولرې د تفتیش راپور ولرې یو دولت خو همدغه رقم کار کوي اوس دلته یو رستورانونه دي هوټلونه دي ته ټولو ته اجازه ورکوي چې هوټل وچلوي نو یو هوټل که خرابي کوي ډوډۍ یو څوک مریضیږي هغه کیږي ته خو دا نشي کولی چې سر تا سر ټول هوټلونه واخلي وتړي دغه ټولې مؤسسې چې په افغانستان کې کار کوي دغه بشر دوستانه په نامه باندې کار کوي دا ټول سیاسي هغه دی که نه ما څنګه چې وویلې که دی رښتیا غواړي افغانانو سره کومک کوي آیا ته رښتیا غواړې چې یو شاګرد د افغان په $55 باندې مکتب ته ورځ کې ولېږې یا په $5 باندې خو دوی خو خپل ځان ته کارونه کوي خپل ځان ته معاشونه لري او همیشه غواړي چې دا یو سیاسي افزار په حیث باندې د ده نه همیشه استفاده کولی وشي نو که تا راسره دا ونه کړه زه دا کوم اصل موضوع کوم بل شی کې ده ګورئ دغه پانتونونه چې وتړل شول یو هفته بعد یې دغه خبره راووتله خو داسې واضح ښکاري چې دی د امارت اسلامي سره د نړیوال ملل متحد چې په راس کې امریکا دی دی د امارت اسلامي سره په خبرو کې و کوم خاص درنه لري او هغه خاص چې قبولي شوی نو په دې باندې بندیزونه راوړل او بندیزونه شته دي دا یو نیم کال شو چې شته دي نو په مقابل کې امارت اسلامي دغه کار کړی ولې باید همیشه د سیاستونو قیمت عام ولس پرې کړي دا خو یو بدبختي ده دا خو یو بدبختي ده چې دغه 15 کالو کې یا په ټولو ممالکو کې چې جنجال شته دی همیشه هغه بیچاره ولسونه دي چې دغه ټول زیانونه ورته رسیږي دې پاره چې اول خو دغه ملل متحد امریکا دا لوی قدرتونه دی هېڅ اصلا زموږ خلکو ته یو احترام قایل نه دي دی اصلا دغه شی نه ګوري چې دغه خلکو په دې 15 کالو کې دی باندې کوم
تکلیفونه نو وچ نه دي تیر شوی دي آزاد فامیل د لاس اور کړی دي ټول هغه بهترین کادرونه د 15 سال وه کالو کې باید موږ همیشه لاړ شو د هفته سور کودتانه باید حساب کو دغه وخت نه چې دغه مشکلات په موږ باندې راغلي دي نو دغه روان دي مګم دی خدا شي نه ګوري همیشه دی خپل منافع لټي د خلکو په قصه کې دي دي او هم دغه دنیا هم دغه رقم شوی ده نن چې ارسو خپل منافع پسې لټي ارکی دغه ملل متحد او سو ګوري دغه خانمه چې مخکې هفته کې راغله و امینه محمد چې د الله مسلمانه ده دې څخه باید یو اسلامی عاطفه باید وسی مطلق یو فقط داس چې راغله ده یو د امریکای یا د غربي یو ډیپلوماټ په ایس باندې نه ته خود ملل متحد نه بیا شخصا ته مسلمانه ته باید د افغانستان کلتورو باندې باید پوشه هغه شي ته فقط دغې خواستونه ده ما ته راوړي دي او کله دا خواستونه نه پوره کیږي دا زیان چا ته رسیږي او خدای دې خیر ورکړي طالبانو ته هم بل چونې ساغه نه لري هر کار کوي چې بیرته زیان همغه خپل خلکو ته رسیږي او خپل حکومت ته رسیږي له نړیوالو څه غواړي هغه برخه چې دوی غواړي افغانستان سره بشري مرسته وکړي ګورې نړیوال که رښتیا غواړي چې مرسته وکړي خو هغه کارونه چې صحیح روان دي په افغانستان کې باید هلته مرسته وکړي ګورې یو لوی مثال دغه دی موږ تقریبا وایي چې 4-5 میلیونه معتادین په افغانستان کې و او افغانستان مرکز دغه مخدره مواد جوړولو آیا دغه معتادین دغه طالبانو د پلو د لاندې ونه وستله دي ته یو ځایونه نه دي ورکړي د دې تداوی باندې شروع نه ده کړی او یا دغه بندیز په مخدره مواد باندې رانه وړه دا یو ډیر لوی لاسته راوړنه ده ولې ملل متحد یا دغه خیریه مؤسسې دغه شي ته یو کریډیټ نه ورکوي دغه د ملل متحد ښځه چې راغلې وه یو دفعه یاده نه کړله دا خو یو مثبت کار دی زه هغه طالبان چې هغه منفي شیان لري هغه کې ورسره دښمني کوي وی که نو دغه مثبت کار کې خو ته خو کومک وکړه دغه 4-5 میلیونه خلک دغه بشر نه دی دغې سره کومک لازم نه دی دغې خو دغه 40 کاله ستا نظام چې د افغانستان کې و ستا د لاسه دغه د پلو لاندې ننوتي او مخدره موادو ته تللي دي پخوا خو افغانستان کې دا شی نه و دا خو د دې 40 کلن اشغال هغه دی چې دستاوت دی چې موږ ته پاتې دی نو دغو سره کومک وکړه نو واضح دی چې دین حقیقي مقصد د افغانانو سره کومک نه دی دی غواړي فقط سیاسي کارونه مخکې ویسي مننه کوم صافی صاحب درنولدونکو دا ملرو بیا هم خیر الله تورسان صاحب افغانستان بنیادی مرستو ته ضرورت لري که روزمره ببینین جان من پیش از اینکه به می سوال شما جواب بدم از لابلای صحبت های دوستا و عزیزای ما همیشه ما همی برف بمب خود بالای دیگرام اندازیم در طول 20 سال مدیریت چنین امی نهادهای خیریه یا کمک رسان و یا امی دنیا کمک میکرد این مربوط به امو حکومت امو کشور است که چطور بتانه او را مدیریت بکنه چطور بتانه او را استفاده بکنه و چطور بتانه که جلب به حساب موضوعات سیاسی از اونا را بگیره ای که در طول 20 سال هم دوزم میگه خدا و صاحب خانه میگه خدا و همگی همیجا میشینن و میگن امریکا و فرض مثال پیشتر صافی صاحب میگه که در قبلا نبود و در زمانی که حکومت دست نشانده آمد یا امریکایی ها داخل افغانستان آمد 5 میلیون معتاد شد از دست کی؟ از دست حکومت های نابکار حکومت هایی که با سرنوشت مردم بازی کردن درد دیدن، مردم رنج دیدن، اندو دیدن، غم دیدن تجاوز به عزت، شرف، وقار مردم شد آیا در قرا و قصبات شما آگاه بودید که در او قرا و قصبات توسط یک تعداد به نام رهبر لیدر قمانداناش و یا افراد دیگه بالای عزت شرف مردم وقار مردم اوج بازی می شد کجا بودن او زمان که حال انتقاد می کنن کجا بود او زمانی که این وجدان بیدار که امروزی بیدار شده
تا دی روز که هر کدام این سر چوکی شیشته بود ببخشید این وجدانا را خواب برده بود، هم مگی در جیبای خود خلطه کرده میرفت دالر و هم روزی وجدانا بیدار شده که هنوزم بیدار نشده، هنوزم میخواهم که از اینمی مقطع، از اینمی بحران، از اینمی وضعیت استفاده بکنن، بازم خون مظلوم ترین انسان از این کشور بمکن. انتقادتان بالای سیاسون یا بلند پایه هایی که فعلا در بیرون افغانستان جریان و حرکت و حزب میسازه اوناست یا مردم عام؟ ببینید ما مردم عام چرا ملامت بکنیم؟ اینمی از امو آقای کرزه شروع تا به اینمی لحظه که امارت هست چرا با مردم خود اینا خدمات عرضه نمیکنند؟ چرا متوجه مردم خود نیستن؟ چرا هر بار زمانی که او زمان ها بسیار خوب بود که امریکایی ها می آمدن و به حساب از ایران برای آقای کرزی ارما پول می رسید در خلطگک خودمند آخ ما 1,000,000 برای آقای غنی می رسید و او زمان ها خوب بود با سآله که فرض مثال مردم دوچار مشکلات هم به مو وقت زمان هم بود همو فقر همو بدبختی همو بیچارگی و زمانی که تفنگ سالار میگن و نمیفهمم شمالی تلون میگن همین شمالی تلون در وقت آقای کرزی چاخ شد یا در وقت کدام کس دیگه در وقت آقای غنی چاخ شد به حساب همین زمین چور و چپاول و غارت و غصب زمین در دوران هم آقای از همین دوران آقای کرزی شروع شد تا با ختم آقای غنی کلگی از اینا چپاولگر بچه بول رؤسای جمهور قبلی کلش غارتگر فساد پیچه هم روز آمدن به حساب از منافع مردم افغانستان دفاع میکنه. شرم بکنه، خجالت بکشه، به نام وجدان کدام چیز داره؟ اگر به نام وجدان چیز داره آرام بشینه، اگر به نام حیا و شرم و غرور افغانیت و اسلامیت با وجود هر کدامت که می بود، اگر رهبرای فراریست و یا رؤسای جمهور به حساب فروخته شده و غلام است، باید خودشان خود القاویز بکنند. شرم بر از ناباد که سرنوشت افغانستان چنین است. حالا ما میشینیم میگیم که دنیا غرض داره، دنیا به حساب سیاسی عمل میکنه. و برادر این سیاسی را مدیریت بکن تو، برامو امریکا هم کمک میکنه، دنیا اروپا بر امریکا کمک میکنه، امریکا بر اروپا کمک میکنه، بر ژاپن و روسیه، بر چین، چین بر از او. اونجا مدیریت کار است، مردمش خودش حکومت مکلفیت داره که تماما کشورها را کمک هایش مدیریت بکنه. انتقاد بالای جامعه جانی و بیرونی هایی است که اونا وقتی که به نام بشر کمک میکردن 70% به جیب خود با ماشای گزاف میگرفتن، فیصدی بسیار کمش به مردم ما میرسید. بله بله ما میرم میفهمم. ما بارها گفته ما به حساب از 2007 و دی طرف زبان ما موی سبز کرد که به حساب حتی مثال دادم که افغان ها 4 جیب دارن ولی امریکایی ها در سر آستینایشان و پتونایشان هم 10 جیب است، خارجی ها 10 جیب است که این پول هم میبرن، ولی این پول های کمکی را کی برشان امینار زمینه را مساعد ساخت؟ چرا مدیریت نکردن این میلیارد ها دلار که میامد؟ چرا خاموششتن به مو وقت و زمان؟ چرا چاپلوس و غلام بودن؟ چون خودشان آمده بودن. میگه که فرض مثال در انقلاب 7 ثور کارمل آمد سر تانگ شوروی، آیا کرزی سر هلیکوپتر آمریکایی نامد به داخل افغانستان؟ بادیگارداش در ابتدا آمریکایی نبود؟ از غنی را حمایت نمی کرد امریکایی ها؟ آل ما توصیه می کنم برای آقای کرزی که آلم
تپا تلاشک داره ایسونوسون بره گای آلمان بره خپا چوب گای ترکه بره بازا بانمو دزدان بره میبینه چرا با ساحل سیاسون نمیبینه میتونه بیایه در حکومت موقت مگر مردم افغانستان زنده نباشه آقای کرزی آقای غنی با تیمه که این بار با اگر امریکا تصمیم بگیره که بدون خواست مردم افغانستان کدام گداگه خوده یا کدام جاسوس و اجنت خوده بیاره به داخل افغانستان به نام حکومت موقت در حجه با ترسن با مردم افغانستان با مدافعان منافع ملی افغانستان به حساب مواجه و اختار میتم هم بر امریکا هم بر شرق و غرب اختار میتم که بگذارن مردم افغانستان خود خود ما جور میم کدمی طالب میشینیم با تفاوت میشینیم با مذاکره با مفاهمه امیر حل میکنیم مسعود صاحب لومړی که څه ځواب لري مهرباني وکړئ او زه فکر کوم چې موږ اصلا موضوع د بشري کومکو مسله وه اما ترسان صاحب خو وای شل کاله ولې دغه انتقادات نه کیده زه فکر کوم دا شل کاله د انتقادات سوي دي دای خو زه دای خو بیا سر د ډیر د نږدې نه پیژنم د څنګه چې سره پیژنم یو شی درته وایم چې ولې نه د کاري صاحب حکومت کې باندې نیمګړتیاوي وي هر حکومتونه کې نیمګړتیاوي وي اما کرزی تاریخ ته دا ثابت کړله چې په دغه سیاسي شرایطو کې دای د خپل ملت په څنګ کې ودرېد او وسم درېدلې ده وسم د افغانستان د یووالي د اتفاق او د اتحاد او د یو آباد آزاد افغانستان لپاره د کوشش روان کړی ده کوششونه هم د افغانستان په خیر زه بولم داسې نه دی کړي لکه دغه یو تعداد افغانان چې وطن یې پرېښود او فرار یې کړ که نه زه فکر کوم چې موږ په اشخاصو په افرادو باندې وخت نه لرو چې خبرې وکړو زوایم چې تورسان سره راځي چې په اصل موضوع باندې خبر وکړو چې اوس د افغانستان خلک سره مخامخ دي چې هغه دغه اقتصادي ستونزې دي اعتقاد دا اوس چې نه باید بیرونی یا نړیوال ملامت سي موږ باید ملامت چې ټول مدیریت نه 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 سیده چې دلته باید دلته خو موږ حاکمان یو مدیریت سیده چې باید مدیریت وشي اما زه ډیره پړه په همدغه خارجانو باندې اچوم زه د شلو کالو تجربه لرم ما درته ویلي چې دوی هر کومکې په هر کومکې سیاسي غرض وي په هر کومکې سیاسي غرض وي که دوی اندالله او اند رسول کومک کوله د افغانستان د خلکو سره ما درته ویلي چې دا موسسات څه کوي دوی به اوس په کلیو قصبو کې د خلکو سره به کومک کولی د دغې حکومت د لارې نه به کولی د دغې موجوده حکومت د لارې نه به کولی دوی به نظارت کولی تېرو واکمنیو باید پرېښې نه وای په دغه رقم دي ډېره مجادله ورسره سوې ده په هغې وخت کې هم د انجوګانې بندې سولې د رمضان بشردوست وزیر د هغه و د عدلیې و دغه د عبدما خبرې به واوري دا یې بندې کړلې په هغه وخت کې په دوی کې ډېر زیات فساد په خپله په دوی کې روان و لهذا په اوس شرایطو کې دې کې شک نشته ده چې د افغانستان خلک د اقتصادي بحران سره مخامخ یو بشري مرستې چې د افغانستان د خلکو سره کېږي ودې شي اما مدیریت شي په عادلانه شکل د خلکو ته تقسیم شي بانې مانې در نه کیږي چې دوی خپل سیاسي غرضونه لري د هغې دپاره دوی بانې جوړي او موږ ته هم په کار ده چې باید دوی ته بانې په لاس باندې ورنکړو لهذا علیزی صاحب زما مناز د یو افغان پیشنهاد هغه ده چې د نړۍ سره د یو مثبت تعامل د لارې نه چې د ما ملي ګټې پکې خوندي وي د ما عزت پکې خوندي وي دې ته باید موږ خامخا که نه نیکه سبب باید یو نتیجې ته ورسېږو او نړۍ هم باید افغانستان سره یو تعامل ته دغه پوښتنه چې تورسان صاحب وخت نه و چې راته ځواب یې کړي افغانستان بنیادي مرستو ته نن ضرورت لري که روزمره زه فکر کوم چې بنیادي مرستو ته ضرورت لري اساسي مرستو ته ضرورت لري چې د هغې مرستې ښه مدیریت وشي موږ په د روزانه مرستو باندې موږ چاره نه کېږي د افغانستان سره بنیادي مرستې دا دي چې افغانستان ته په درنه سترګه وکتل سي د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخلې ونه سي افغانان پرېښودل سي چې دا خپل هېواد په خپله پښو باندې ودري او په خپله پښو یې درولی سي مشروط په درې باندې چې دوی مداخلې بندې که چیرې نړیوال واقعا د بشر په خاطر مرسته له افغانستان سره وکړي په څومره وخت کې دغه مشکل حل کولی سي زه فکر کوم د یو مثبت تعامل د لارې نه که د افغانستان سره خپل روابط جوړ کړي او افغانستان همداسې دوی سره خپل روابط جوړ کړي ډېر زر جوړېدلی شي مشروط په دې چې مداخلې پکې نه وي که چیرې مداخلې پکې په سل کاله کې ولکه نور هم جوړ کړي دلته متاسفانه انوز هم زه وینم چې شدید مداخلې روانې څوک مداخله کوي دغه نه غربي نړۍ مداخله کوي دغه د سیمې هېوادونه مداخله څه غواړي په دغه مداخلو کې هېڅکله نه غواړي چې یو په خپلو پښو ولاړ پ
په خپل بخو قوي او متحد افغانستان پاتې سي د نفاق کوششونه دوی کی د کمزوري افغانستان کوششونه دوی کی چې همیشه دوی ته محتاج وي چې همیشه دوی ته محتاج وي داسې افغانستان نه غوړي چې هغه په خپل بخو ولاړ افغانستان نن چې د فقر موضوع یا دیګي د بشري مشکلاتو موضوع یا دیګي د فتن رجوع کیږي شل کلو حکومت داریو ته آیا په دغه شلو کلو کې باید ملامت تیر واکمنی سي چې تاسو عمل نار څه لیدلی وو کنړیوال ګوره زه نه وایم ملامت یو مکم و د سنوي چې موږ د خینه ملامت خو فیصدی به ډیره کمی اما ډیره ملامت په دوی کې ما درته ویل چې هر کومک چې دوی کړی هر قرارداد چې کړی ده د خپل قراردادیانو سره کړی ته دا اوس وګوره په دغه ملل متحد مؤسسات کې چې دلته کار کوي هغه افغانان ګمارلي دي چې خارج نه ځان سره راوستي دي هغه کسان ګمارلي چې هغه خارجان ځان سره راوستي دي ته دلته خخ کډرونه د افغاني ځوانانو اور معرفي کا چې دا تاسو به مؤسسات کې سره ونیسي قطن نه نیسي زما معلومات لرم په دې کې لیزه دلیل چی ده چې غی نه نیسي خو ما درته هغه خلک نیسي چې هغه دوی ښه استفاده ځنی کولای شي ته خو په دغه خاوره کې ته خو یو غرور لرې ته خو د خپل وطن په ټولو مسایلو باندې ښه پوهې هغه خلک چې دي هغه دوی داسې مامورین دي چال خبرګوش مامورین چې څو ورته یا مغه څور سره کی دا خو دا خو دا موږ ته سترګې لیدل حال ده دا خو اوس خبر نه ده شلو کلو خبره ده نړیوالو په خپل بشری مرستو څه راوړل افغانستان ته څه یوړل متاسفانه ډیر څه یوړل ډیر کم څه راته راوړل دا واقعیت ډیر کم څه راته راوړل ډیر څه یوړل او نو مې دا و چې د افغانستان سره په میلیارد هاو ډالر کومک وسه چا سره وسه تا کومه داسې قوي زیربنا ماته جوړه کړه دا اوس تاسې پوهیږئ چې د موږ برق د پردیو نه ده شپه ورځ موږ په بې برقۍ کې تېرو تا یو اساسي پروژه دلته ماته جوړه کړه تا یو د بند برق موږ ته جوړ کړه د هغه د کرزې په وخت کې د غي امریکې ته وویل شول چې موږ ته اساسي بندونه د برق جوړ کړه دغه امریکې دلچسپي نه درلودله نه نړۍ غواړي نه د سیمې هیوادونه غواړي چې افغانستان په پښو ودرېږي فقط یو ضعیف کمزوری افغانستان چې د پردیو محتاج افغانستان څه غواړي له امارات نه نن د امارات نه دغه اوس فرصت نه په استفادې سره چې یو ښه فرصت خدای دوی په لاس ورکړی ده اول د افغانانو ترمنځ اتحاد اتفاق چې دغه د موږ هغه لویه کامیابي په دغه کې ده خپل اتفاق اتحاد ټینګ وساتو او داسې څه باید ونه کړو چې نور تبانۍ په لاس ورکړو هر هغه څه باید وکړو چې هغه د افغانستان د ملي ګټو په خاطر باندې مننه مسعود صاحب صافی صاحب او تورسن صاحب درنولدونکو تاوده باسونه پرام دې ځای پای ته رسیږي تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم څه چې مو واورېد د میلمنو نظر وو خوشاله وو لیدلو مو مننه.